بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. القرآن الكريم بتفسيره وترجمه بدرس كي من الله بتوفيق سرا د سورة الأعراف يوصل يو أو يا آيات ترسيدري يا يوصل أو يا نمبر آيات ترسيدري يوصل أو يا نمبر آيات ترسيدري أو نصيحت درس نمخ كي أغاد دادي جي كم ملغري رونا درس تناسي بغير دين جي قرآن روالي نو دوی په دې د الله په کلام د سینې شي پوی دې څنګه چې بیا که کس پوی کم چې قران کریم لاس کې نیولې او بار بار زدا خبر کوم چې قران کریم ته کته عبادت ته د دې لوستل عبادت ته د دې ترجمه تفسیر د عبادت ته نو بل فائدہ پکې دا ده چې دیو چا چې قرت صحیح نه قرآن صحیح نه شو لاغم صحیح نو ټول اجر او اجر دی او دا موبایل منګه سحر نه ماخامه پورې نیولې د شپې او د کېدو پورې او د کېده بهکم کله ناکله لري او موبایل نه قضا کوه موږ دقه شان نیولې دیسې نه موږ ستړي کیږو نه تږي کیږو نه وږي کیږو نه نظر خرابوي او د لیک سات لپاره قرآن کریم راغسته موږ ته ډېر ګران شي. دا خو د الله کلام دی، مبارک کتاب دی، پکار چې هر وخت د تا سره لاس کي. خو زه یو آیت وایم یو ته خبر نه چې کوم ځای کې خبره روانه بل ځای بله دا چې ته روانې د دې آیتونو سره لولې چې دلته الله دا وي دلته دا که سبا له پتهنشي ستاسو به دا شوق وي او که نه وي چې سبا له موږ په دې ځي پوه شو که د چا شوق وي په دې چې الله دا شوق وي چې الله په کلام پوه شي نو سبا له که دې دا قرآن راولي او دغه ځای ته راورسي نو دا خبره به بیا ذهن له راشي که چېرته شوق وي یو اسې هغه ناست وي تشه خالي ځای ډکول نو هغه د دې سره پروا نه وي چې ماته څه یادیږي نه یادیږي نو د هغه باره کې موږ څه نشو ویلی. نور دا قرآن کریم دا خو مبارک کتاب دی، دې ته چې ګورم الله اجر درکوي چې صرف ورته ګوري او دې په کتو سره سترګې یخېږي. دا سترګې زموږ دې موبایل ډېرې ستړې کړې دي، لږ ساعت پکې دې ته هم ګورئ خیر ده. او دې دنیا او دې چغو چغارو او دې مزدورو او دې منډو دی زمونږ دا نظر او سترګې هر څه ستړې کړي دي نو دې قرآن سره سترګو ته سکون ملاویږي. او ما مخکې دا خبره کړې چې نږدې وخته پورې دا د عامو مسلمانانو خصوصا د کور کې به قرآنونه پراته وو، د هر چا به خپل قرآن و هغه به لوستو. اوس هغه د موبایل د برکته د انټرنیټ د برکته چې ته نادرن څه بعض مسلمانان وي چې هغه به ویني د قرآن په تلاوت باندې ډک جومات ته به راننوځي د اقامت ټیم ته نږدې او د جومات کې به ډېر خلک دي چې ویني دقه شان به ناست وي او دې ګړۍ ته به ګوري چې امام قرآن غیر نن خو یو منټ لیټ شو او بیا به سر اوږدې را اوږدې چې دا خو ډېر سیکنډه واوړېدو قرآن راولی وی وایي مخامخ ته تلماری کې پروت دی قرآن روانه وی وای. نو دا خو که چا نه ته که څوک دنه ته پوه شو کړي چې زموږ د قرآن سره مینه څنګه ده، که نه لاس نه ونیسه او جومات ته یې راوړې. یعنی جومات خو ماحول جوړ دی عبادت ته پاره کړه چې دلته یې زه نه وایم سه څه خیال ځای کور کې وګورم او چې د تفسیر په درس کې ما قرآن نه ځان سره لاس کې نیولی، د ترجمې په درس کې ما قرآن لاس کې نه راغستی، نو ستا څه خیال دی چې زه بیا سي رالم؟ اصل ځای خو د قرآن راغستو دا دی
وخو پوه شو کنه چې دا کوم ذکر یې کوي او الله څه وایي. موږ رسېدلي یو سل اویا نمبر آیت او په دې اخرني آیتونو کې خبره د چا روانه وه؟ د بني اسرائیلو. تاسو نور د څه په تشتي سره روانه وه؟ اوس خو برته پته ځکه چې شاکر صیب وي د بني اسرائیلو. چا چې نه و کړی او چا کړی او څو غیري پاتې شي دا کلی باره کې خبر روانه ده. کلی بني اسرائیلو کې یهودیانو کلی دا هغې نه بعد اوس الله سبحانه وتعالی یو بل لوز ذکر کوي چې ما د دوی نه یو بل لوز هم اخیستی وو. بني اسرائیلو نه الله ډېر لوزونه اخیستي او په ډېرو لوزونو کې هغوی کوتاهیانې کړې وي. دلته دا نقطه یاده کوي چې لکه ستاسو څه خیال دی چې د بني اسرائیلو دا کیسې الله موږ ته بیانوي دې دپاره چې موږ ته دا وایي چې تاسو ډېر ښه خلک یې او هغه بد خلک وو هغه بد خلک وو هغه بد خلک وو. څه دپاره نصیحت دپاره عبرت دپاره. نو داسې نه چې موږ الله ګورې موږ له چې دا غورهوالی را کړی د دې امت دا تش غورهوالی نه دی لکه اسې چې دا امت غوره شو څنګه تش په هوا. دا سورة العمران کې الله هغه صفات ذکر کړي چې راګې دلاسه دا امت غوره دی. یعنی صرف دې ته مه خوشحالېږه را خوشحالېږي چې یاره زموږ دا امت چې غوره ده او بني اسرائیلو دا کړي وو هغوی دا کړي وو هغوی دا کړي وو دا تا څه کړي دي. د بني اسرائیلو دا خبره چې کله الله موږ ته کوي هغې کې یهود هم راځي نصارا هم راځي دا دې دپاره کوي چې یعنی که دا کارونه دوی وکړو ته هم د دوی بشاري. که دا کارونه ته وکړو ته هم د دوی بشاري اگر که ستا پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم. یعنی سړی د الله له وزونه ماتوي او د الله سره یې نه لګي او هیلې جوړوي که دی په دې امت کې هم دی خو دی هلاک دی. که دی په دې امت کې هم دی خو دی هلاک دی. نو دا بعض دیسې چې کله دا واقعې د پخانو د قرآن او حدیث کې واوري نو به دغه سوچ راځي چې یعنی هغو کمزوري موږ غورې وو هغو کمزوري موږ غورې وو صحیح ده موږ غورې وو خو الله موږ په د یوې خبرې دلاسه غوره کړې وو. هغه دا چې ته کله د الله صحیح تابعداري وکړې نو هله به غورې داسې خو په دې امت کې هغه خلک کوم شتي چې هغه مشرکان دي شمارل کېږي خو په دې امت کې که نه په بني اسرائیلو کې ډېر موحدین وو نو ته به اوس وایې چې د دې امت ته مشرکان د هغوی د موحدینو نه غوره دي. څوک غوره دي؟ د هغه امت هغه موحدین غوره دي په دې مشرکانو باندې څه کوي. نو دې دپاره الله د بني اسرائیلو دا واقعې راوړي او مخکې هم دې یو څو آیت مخکې دا خبره ذکر شوه چې الله به وکړي ښه خلک وو دا به کې اشاره درکړه. دا نه چې دا واقعې اورې ستا دا مته وایي چې یاره بني اسرائیل به یو د اول نه د اخره پورې ټول صفر وو بني اسرائیلو کې ښه خلک وو خو دا واقع الله ولې راوړي چې ته دې ځان ساته د دې قسمه خبره نه بل موږ ته د مسالې وضاحت وشي که داسې حالات راشي نو څه به کوو. بعض خلک په موږ باندې دا اعتراض کوي په موږ وایي تاسو د نورو جماعتونو عیب بیانوي او ښه خبره نه بیانوي. یا یو بدعتي عالم دی چې هغه داسې مسلې بیانوي چې هغه دین کې نشته وایي تاسو له دا غلطیانې صرف بیانوي ښه خبرې ولا نه بیانوي. د دې نه خو څوک انکار نه کوي چې یو سړي کې به ښه صفات یي لازم. د دې نه څوک انکار کولی شي لازم په یو سړي کې به ښه صفات یي خو زه الله دلته په دې نه یم مکلف کړی چې زه د بدعتي او د ګمراه سړي ښه صفات بیانوم. ای کې نقصان دی چې زه ښه صفات بیانوم چې زه ښه صفات بیان کوم او په بدوی غلط غلی پاتې شم څه نقصان به خلک به ورپسې شي او چې زه دغه غلطي بیان کوم دا مقصد دی ځکه چې هغه خلکو ته دغه خبره کړې ده او کوي د خلکو په مخ کې نو زما ذمهواري دا ده چې زه خلکو ته هم چې دا کار غلط دی. دا طریقه د قرآن کریم دی وګورئ الله د بني اسرائیلو عیبونه نه بیانوي بیانوي که د مشرکانو عیبونه نه بیان کړي ولې په مشرکانو کې ښه صفات نه وو نه وو پکې
نزه کې د لباس خو به کېده وي دوی جومات کې ناسي اوس غیبت کوي اوس دې ته به شوی دا د بني اسرائیل اوس غیبت روان دی الله د بني اسرائیل اوس غیبت کوي بیا به دې شوی چې یاره ویره توبه وباسه بني اسرائیل به څه خبرې سره کوي غلطي کېنی غلطي ته به غلطه وې او غلطه به خلکو ته بیانې دې دپاره چې دې خلکو ته پته ولګي چې روان وخت کې دې کار نه ځان لرې ساتي دين الله يبل له وزو مغسته وده دي بسورة البقرة كي تفصيل تير شيء او غدا جي كلا الله رب العزت موسى عليه السلام لتوراة وركو بكوي تور باندي او سلو يخشبيا قال تتيري كلي چه وپس راقه توراة تزان سر راوڑا او وي دي قوم تا چه داد الله حكامات تي دي كلا الله اوامر دي دي كي اغا خبري دي چه الله تي منگ منا کريو نو اغوي انکار وکړو د منلو نه چې یاره دا خو ډېر ګران احکامات دي او دا به څنګه منو او دا به څه کېږي او دا به څه نه کېږي او دا خبرې شروع کړې او ته له دوی نوي دومره وخت یې شوی هم نه ځکه چې دغه نږدې وخت کې دوی د په دریاب باندې پورې وتو د موسی علیه السلام سره لاړو لا نه وي نو دا خبرې وکړې چې یاره دا خو ډېر ګران احکامات دي نو الله رب العزت په هغوی باندې غر راوچت کړی چېرته هم دا قصې زمانه خو اورېدلي که نو الله پی غر روچت کرده و دی رولو دا پار او دا غر پی لپاس دیسی و لکه دا چطری پشان یا دا وریزی پشان و دوی لپاس کرده و اللہ و دوی دیاری نسجده و لگه ولی او بیدوی چه منگ دا احکامات منو نو الله پا غیس رو یا رول و دا بیو کوتاهی دا چی دا اللہ طرف نا احکامات راشی پایی که سب چون چرا نکه و دا نوی چی دا گران دی و دا دیسی رو دا دغی دی و دا دادی اول خدا خبر یاده که چی ده مسلمان شانده ده چه ده با ده الله احکاماتو ده ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم احکاماتو بمخ که سمعنا و اطعنا وی یعنی ما واوری ده او زبی عمل کو ده غین بعد اللہ رب العزت دیسی احکامات پا منگ ندی یخو دی چه اغز منگ ده برداشت نبا هر دی سیده چه لازم عبادت ته جنت قطعت ایسی نمیلوی لازم وقت با پکی ورکه ده بدن قربانی بورکه د مال قربانی به ورکه د ځواني قربانی به ورکه د شهوت قربانی به ورکه د بچو قربانی به ورکه د دنیا سره د محبت د دې قربانی به ورکه دا غینه به سړی ته جنت ملایي جنت سړي چې دغه بازار خو نه به تی جته اور ماته اور سړی به ګرځي را ګرځي بی اجازه ته کته زو برز جنت ته جن نه وځي خو څه خو به کې کنه دا څه چې موږ کوو دا زمونږ په وس کې دي اگر که موږ ته په کې څه نه څه مشقت ملاویگی با و مشقت بلازم ملاوی تا جنت بسا گواری او تا چی دو رزی سل روپایی گٹی نو داگه دا پر دوم را مشقت برداشت که چی بیخ و بنیاد خپلو باسی بیخ و بنیاد دا سل روپو دا پر او چی را دوم را عظیم جنت گٹی او دوم لوی رب رزا گٹی دیر پر بسا تکلیف نتیره سب نبرداشت که ولی کستی و سلی تو چرا شیر درست سلویخ منٹا سلویخ منٹا یعنی سلویخ منٹا یا پنزوز گینٹا سدی اللہ در رضا پا ماکی منگ پینزا وقتا منز کو اگم کلا کور کیا کلا وینکو کلا ویکو پو پینشو او ڈڑم دیتا لگولی دا چا اللہ با جنت نا جنت الفردوس را کئی دا شہیدانو دا نیکانو دا رشتینو خلقو سر و انبیاءو سر دیتا خو دا ما شوم دا عقل بداوی چیر چی جنت گٹی نو سنس محنت خوبا سنس محنت خوبا که تش دواگانو پو امیدینو بانده خو نمیلی نو خبر دا چی دا دا گوی کوتاہی و چی دا اللہ احکاماتو تے گرانوی و یرا دا منگ سنگ منو اللہ رب رزب دا گر راو چاد کو نم دا که خبر اللہ دی آیت کی کئی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ نتقنا الجبل فوقهم أو كلا شرا بورتكو من غرب دا پاس داوي أوي دا پاس غر روچاتكو كأنه ظل گوياك داور يزيا چتريوا بالكل لغوي پسرونو دا پاس اكو داگر يرول الله پا دي سر
وظنوا أنه واقع بهم أو يقينوا كأغويش بشك دارا بري وتنكي دي فدوي باندي دا يروا دلت الظن قمان ندي الظن مطلب سيد دلت يقين دي يقين وكولي يقين وكو ويلي دو جرى پاس دي دي كده قمان سيدي ستا بسر پاس غر رو چلی شتو دو گوری ستا يقين دي دي بس فما بدي دي فما بدي رو دي ناوی بیدی خبری تکارک کیا خود اللہ ورد سوی خذو ما آتیناکم بقوة ونی سیاغ سچی در کڑی دی منگتا ستا پتاقت سر پتاقت سر سمت دی عمل سر طاقت دا مطلب نلی چی را تورات دیسی ونی سو سمی راک آگئی دا سی زکا قرآن باید آ وقت پرنیش پویدی چی سو پرد علماء سر نیناس اگر که عربی داده دی عوامو غلط خبر داده دی عجمو یارو یا عربو خو تو گروی دا پلانه کاری غلطو کو حالان که قرآن بانی دوی پویگو پا حدیث دوی پویگو کرده دا عوامو خبری نیدی عربی جبا سیده دا منم چی پا نسبت دا عجمی عربی تا دیر مسئلی اسانی دی خو دیسی ویل چی دا عربی پا دین طول پویگی ایسا مطلب شو او بیا پا دی که دی که دی علماء صدقه شو سم و قام شو دکه جی طول پوشو با قرآن و با حدیث باندی قرآن و حدیث باندی که عربی ده و که عجمی ده دی چی پویگی نده با پس کی گی علماء و دیش که قوه تا عام عربی نده پوشو که اگه قوه اگم طاقت تاوی خود دا بیا علماء سره کینی چا گوی ده تا دا صرف ونه دا تفسیر نقل که چی دی مطلب داده چی دا کتاب ونی سی پا عمل کولو سره اسی زن سرمیک دی پا کورنو کی که زمان دا پارم نصیحت دا غینا بعد دویم وَذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ او یاد که یا غصه چی پا دی کی دی دا دی دا پارا چی تاسو تقوی والا شی دو خبری دی گو رسه عملو کی او یاد کی در زمان در پارم در خبره ده یا قرآن بانی عمل که صرف کلولو تکار مو ها بعض رو ننوزی جماعت تکنه ایسوی نیچه تا الماره کیز در قرآن دیسی لکوگو پرو تیزه ریسیده که در کلی خبره بیا زه خیر در سید علم لاسور بوده ده سیکو دی رواله و پینزه منته او ها نا دی بویراته نه دی کبره در پاتی راش کلوه غیلاف فول جوڑه و تا ویزونه تی جوڑا وا دا گاڑی پا سجبوڑی که دا نوی کور جوڑ که برا مخامخ دیوال باندی که دا طول دا خپل مطلب دا پارا چی ما پی اللہ دا مصیبتون نوساتی بس دا دا پارا لیکی او ذکر ناکر سوچو کم کنه زس سوچو کم زمان دا عباداتون دیسی یعنی چی سوچ بکو کنو کل ناکر سر دیسی کاری سمان دا عباداتون دیسی لکه بس منگ یو مقصد بی پورا کول وارو اگه یو دنیاوی مقصدی یعنی شیخ سب کزه ده سحر منز کوم او دا بیا پسی ماسپقی بیا مازیگر او دا طول کوم اللہ بز ما ریزق پراخه کی سوال او کزه دا پلانه کار کوم دا شپی تا جود دا پاسم دا ما دا قرضی بخط میشی کزه بل پر تاو سر درس کی کینم دا ما دا بیماری بخط میشی یعنی زدانه هم چی دانی شی که دا با کی انشاءاللہ فو کی دی چی ونشی اولا نیا و اخیرا نیا مقصد بزما استادائی چیرا شیخ سب که زده عبادتو کم اللہ برا راضی شی اللہ راضی کوا او اگر دا عرصا والا که عرصا بدل حل کی تا دا قرزو غمرا غسته مسئلو بیماریانو دا بدل اللہ حل کیو کی دی شی دا حلوم نشی دا زرط وروا چو گره لازم نده چی تب دینداره نستا مسئلی بطولی حل کی گی دا انبیاء طولی مسئلی نی دی حل شوی نو تسو کی جستا با طولی حل شی انبیاء بانی سختی نی را گی دی ولی دا گوی دا سختی اللہ نا حل کولی دی سی امتحانو او دا مقامو چتی دو یحییٰ علیہ السلام دشمناو نی دے وجلے زکریہ علیہ السلام دشمناو نی دے وجلے
در رسول صلی اللہ علیہ وسلم در وجل کوشش نہیں دیکھڑے پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم مانے غریبی نہ ہوا دری دری میاشتی دا اگر بکور کی چولا نہیں دا بلے شکری سے غریبی تا سکے بچہ باہر را گلے دا دا مسئلہ اللہ علیہ نہ حل کرو رہا او دی سے بسی بیا زا نو کتا سو پا دینیت باندی دینداری کوئی چا اللہ بزبنگ دا مسئلی طول حل کی دنیاوی نو دا غلط سوچ دی حضرت دا ویم چی دینداری دی کولا و صحیح دی کولا دا یقینی خبر چا اللہ دا نرازی کی کی لیکن شک نشتی دینداری دی کولا او صحیح دی کولا دا اللہ ویلی چیز پر رازی کی گئی نو دا یقینی خبر دا باقی دا امتحانات و مصیبتون چی دی دا کی دیشی حل شی کی دیشی حل نشی او پہر خبر کی با حکمتی کوو با پکیم حکمتی او کہ اللہ دن دا مصیبت لری کو بدی کی با حکمتی ناسی دا خبر میں دی پوری کولی چی دی قرآن سر زمان دا جونم سا جیبا گونتا کی دی یعنی چی اکسیڈن و نشی کور نظر نشی تاویزی تی جوڑ کلے دے چی دا بیماری میں ختم شی خکول ورا خکول ورا دا برکت تا پار بس دا قصے منگ تا پاتی شیوی دی نانا اللہوی دا کتاب ونی سی پا عمل سر او سچی بکی دی اگا یاد کئی زر دا مسلمانانو دے کمزورتیاتا ہوگو ربی خصوصا زمانگ دے خلکو یعنی کچر تا یو امام دے راوستو یا یو عام کس تی راوستو جماعت کی دے ورمخ کی کیو کنا او شاہ تا بسی طول پختانو والاڑی او دتا دیوی چی پا خوگ آواز که دا ربی یو سو خبری پا کیو آیا دا طول جماعت بے ون پیجنی چی دا قرآنوی که دا عام خبری اکڑ تا غلط ہے مو طول دا سیمانی سیده نو حالی سده دی قرآن سر رشته قرآن سر چی دی رشته جوڑو شو تو پوش پار سبه از سو کالمخ که دیر وقت کی اگر کراچی کیو اندونی ولو که سیکی نی ولو اگر دول سوار لسکال امامتی مسلمان اللہ ورکور نور سو اگر بیوی زمان سمزدوری نو بس سو تک سورتون مورتون میاد کلو بز لگیا ہوں بکی اس دشاتی چی ولادی دا خو پری دا قرآن سر دوی تعلق سنگ سنگ ندی دی دا پتم نیچی دا مخامق سرائی چی ورمکی شو دیسی شی دی دا طول دلالت کی با دیبانی چی زمان دا دین سرا یعنی دا سی دوم را دیر لگاو نیشتی مرا هر سوک چی مخی شو منز کول واری مخی شزا او که هر سری بکیوی خو بس منده دا بچی منگا زو جماعت نو زو خو چی بید دنیاوی طرف تراشی کور دا پارز مکا پارزی که لی نا دا سنگ دا پلانه شیو سرشتی و آغا دکان نیشتی و دا نیشتی و دا نیشتی او دا زمکا که اروس تا اے وی پا دی باندی پنزوز کال بعد یو منصوبر روانه دا داگه سر با دا زمکا قیمتی کی پنزوز کال بعد یو نیسلی پا دی سوچ پوری سڑی لے جڑا مورش و خندہ مورش منزوز کالا خوبیا باقی سر گوری چی کل منصوبر آلا یا رازی یا بنرازی فی الحال ستا دخپل رب سر رابی تسنگر دا دی رات ہوا ہے منزوز کالا بعد ام دا قرب دے دا کم چی وز دے او وز چی می ساتی آگا می منزوز کالا بعد ام ساتی خبر می دی پوری کولا چی دنیا ببارو کی من دوم را سوچ سمجھ سر کار کو چی تا پوسی ما کوا او دا دین پا بارکی منگولی خیال نکو زکر چی دیتا دا آغا انسان دا کار دا جاگر دا دین قدر نداری بے باکی مالا چی هر سوش گورو با سر حالانکہ دیندار سڑے دا هر سن زیاد دا دین قدر کئی او پا اللہ می دی قسمی چیزا مونگ سر قیمتی ساگم دا قدین دے بدی خیال وسا تی او دیسی وسا تی لگا کور کی جتا سر اگا سر پراتی دی کلی یوی الماری تاڑے او کلی بلی تاڑے او کلی دا وڑو نا پٹے او کلی دا پلانی نا پٹے او دا علانی نا پٹے جسو کلی دا غلو نا پٹے دین زیاد ایمان کسر زمان نا سکو تختیم سی چل بوشی وقتی طور نقصان دی او نور ستند رولی گی اسمان نا سر دی وی تختیم دیر خلکو نا غلو پٹ کری سی چلو شو وقتی طور نقصان دی او کدا ایمان دا نگڑ مر شو او دا دینداری دا نگڑ وڑ شو او دا مرگ پوخ کی دی ایمان نصیب نشو او دا دنیا نتلی
او دا الله در سر نلگی دا لکه حدیث کی رازی کنه چی کل دا دی مجرم فاسق جهنمی نساو استرکی گی نو دا ملائک و توی دی سات روحی نروزی نو پا زوری رو باسی ور توی روزا دا الله دا عذاب طرف تا او دیسی رب طرف تا چی اگتا تا پا گسکی دی چی سلطا مرک تیم که دوری شی چی دیسی رب خواد رازی چی اگتا تا پا گسکی دی دستی شی گتا اکڑا او یو توی لیشی چی روزا الى روح و ریحان خوشالو دا خوشبویانو دا نعمتونو طرف تا روزا و رب راض غیر غضبان او دیسی رب خوال راشی چی اگتا نرازی دیتا تا پا غضب کینه دی دا گتا دا اگر که دنیاوی نقصانات دلی روچت کردی اس خبرانه دنیاوی سختی سڑه گزاره کئی کنه ما توستوی چی منگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سخوره خونو دری میاشتی داگه پا کور که ور نه لگه دلی او دا منگ داگو نگوره یوسو یا زمنگ خزی داگه دا خزو نگوره دی زمنگ دا بچی داگه دا بچو نگوره دیسه زمنگ دا خفلوان داگه دا خفلوان نگوره دیسه داگه سختی سڑه تیره ولیش اگر که سوال دا عافیت پکار دا خوزیم که بل پر دیس سخت رام شی دا اللہ را طرف دا بتقدیر کی دیکھ رہی شی گزارو سر کی دیشی که نیشی که دی زیاد نزیاد با سخت سو کی مر با دیکی بس اخواستش دی خوچی دین دیو بیلو هر سلارو ختم شو هر سلارو ختم شو که تا سر هر سی تا سر سی نیشتی اللہ را زمان دین حفاظتو کی کوشش کوئی چی دے قرآن سر رابطہ مضبوطہ کی عمل دے یادول دے ازدکول پی خور کی عمل کردے اما سے دو دری پیر رابطہ کردے ہو دے مخی ورزو کی پروگرام امو دا ختم زمان دا درسونا غالباً ما تخکاری دوزر اتلسمی ہوئی که دوزر انو لسم آگوئی رہا ما سر بے او بل ملگری ملاو کو دیر پا یعنی یو تیوی او بل تیوی رابطہ خیروشو ما تیوی چی ماستا بینونا ورید شروع کرو دوزر اتلسم یا دوزر انو لسم دیکی زخطا کی بیا پا اگا بینونا کہ ما بار بار اولیدو تا با دی قرآن خبر کولا چی قرآن یاد اول پکار دیو دی سر شوق و دا ملک گوری سڑی کارونا دیری التا مسلیم دیری دی اوی ما ارادو کرج دا بزیادو دا اس صدور میشتی کی که دری میشتی اسی پا مدرسه کی آگا دا ختم پروگرام و قرآن ختم کو زبانی دانی جزت دا معشوم خبر نکم چی اوڑی که معشوم او دام نجی بلکل بوداو خو آگا نصیحت تو گوره چی نصیحتی واردو آگه بندی عملو کو قرآن ختم کو داری وارا وارا یعنی کم عمر علاکان اگوی باز پا کی دیسی چی دیر پا مشکیل پا دری صدور کالا کی قرآن ختمی واقع پا دری صدور کالا کی زبانی آیت کو ادامنگ سر چی پا مخا کینی و خصوصا دا یو سو کالو نیچی کینی دیتو کبا انشاءاللہ دیر برا خیات خگو مان بگو یہ با دیر برا خیات کرد دا تا چی کم ٹیم فیس بوک لورکے کنا زیر طریقہ خیب دا تیجی کم فیس بوک لور کے دا دی کدی نیم ٹیم دی قرآن لور کو روز آنبا تدری صدور کر خیادی کی نیم دا تیم خپنش فیس بوک لدی بلکو منا کو منا خو کدی نیم ٹیم دی دا فیس بوک دا دی لور کو اس کو بکی ٹک ٹاک کم راوتے دیو پایی کی پختنو چی کم حل جوڑ کلے دیو یوٹیوب کے او پا انٹرنیٹ کے پا شرمونو خلقو شرمینو اللہ دی بھنگ پڑ دی روا چی زتا تا چی اکستم چی مال اقفل موبیل لکا وزی سری پا دغرا وارم چی دی دو روزی سمر انٹرنیٹ استعمالی دا بکی معلومی ایگی او چی دی روزی ما تا چی دی اتا گینٹی یا نه گینٹی انٹرنیٹ استعمالی دو روزی زیتا تا صرف داویم پا دی اتا نه گینٹو کی یو گینٹ دا اللہ دی کتاب لورک کی دی چی خبر دا بایند رنے لگی دیلی چی تمڑو دی یو گینٹا یو گینٹا بزن نیمہ گھنٹا دے کتاب لورکا نیمہ نیمہ ورکا کستا دا جن اللہ بدل نکو او تا دا ایمان خون ونسکو کنا
يابا ما توه وز دينا بعد الله سبحانه وتعالى يبلغ الذكر كيتشي ما قرر يولوز ده طول إنسانان ما قصده طول إنسانان الله كسيش لوز قصده ألست بربكم بارك الله فيك ده توحيد وتوحيد باندي لوز الله ده طول إنسانان ما قصده ده خبرين خبر جوڑه شي أصل كده چا ده لوز خبر روانه ده بني إسرائيلو نو الله اسمانگ تو ویچی گره خبر رسیب ده بنی اسرائیل نده چی ما ده اگوی نلوزو ناگستی ما ده طول نلوز آگستی ده یو اهم او یو لوی لوز اللہ ده طول ناگستی ده اگر ده چی بندگی با صرف زمان کوئی طول ویری ده آو ده مام ویری ده آو چستا بندگی با کم ده تام ویری ده ده زمان پلا رونی کم ویری ده ده ستا پلا رونی کم ویری ده او در روان چی سمر خلق دی قیامت پوری طول دا لوز دا اللہ سر کرده چی یا اللہ منگ بستا بندگی کو اگه سنگ کرده آیت ترجمه نمخی اگه تزا بیان کم یو قول داده یو قول داده چی دا لوز پا دو قسمه ده بعض علماوی دا آغا لوز ده چی کل اللہ آدم علیہ السلام پیدا کو نو داغه پا ملا بانده داغه ملای مسح کرنو داغه نو داغه چی سمر اولاد قیمت پور رضی اگر طول اللہ رخ کارکو پا عالم ارواح کی او اگر طول ان اللہ پا اگر تیم لوز واقستو ویزستا سو رب نیما اووی ولینا او بیدوی من گوائی اکڑا یو خدا گوائی شو امام ترمزی یو حدیث سوڑا پا ایک دا خبر بیان شویدہ لما خلق الله آدم مسح ظهره فسقط من ظهره كل نسمة هو خالقها من ذريته إلى يوم القيامة قيامة بوري سمر بچيو اگر طول ده ده ملانا رو بچو نوی پا آغر تیم کی دا لوز ده طول ناقسته شو یو قول دا مفسرین واغ داده بل قول دا مفسرین واغ داده چی لوز دی سنه ده اقسته شو چی اللہ ویلی دی چیز زستا سورب نیم آبوی جا آو نا اگر لوز چی اللہ زمانگ نکم آغستے دے نو اگر عقلی دلائلی دی انسانانو تا دمر مخامخ کردی دی چیز دی دلس آبوی اللہ پیجندلے دے او فطرت کی دا خبر پرتد چیز دی ہر سیو خالق شتی او دا موازی ہے دا چاکا خالق یو دے سا دلیل دے پیچی یو دے دا نظام بیا گڑ وڑے او وہ چی دکا خالق دے دا ہر سے پیدا کردی دی نو بیا خود دا بندگیم پکار دی جدو مزور ورد دا خبری گورے منگ بغیر دا قرآن و حدیث نمارو مولیشو کنا لکوس تزان سرا یو کافر روان کا و شڑی تا بوز دیسی کافر چی آگا تا یو دینم نی خوشی یعنی متاثر آگا تا یو دینم نی چر تو آگا زنگلاتو کی اسی گی بس قومو نشتی دی زنگلاتو کی چا اگوی تا اسم ندی مالو او دا دس رکینا تا پوستی کو ایسی تا سوچو که دا سچ تینی دا با اسی پیدا شوی اگوی نایر دا خونی شکی دی دا با لازم چا پیدا کری او چا پیدا کری استا سخیل لیج دا با یوی کدیر بای یروی دی دا حالاتو نا خودی سخ کاری دا یو دی تاکی چا کدیر بای با نظام طول در هم برام وی با دا هر سکر وڑ نو آسی چی دا هر سی دمر پیدا کردی دی و دمر زور ورده و یوازی دی دا بندگی نده پکار دی دا برا سراغم غاڑا کی دی جاو دی بندگی پکار دی زکی چی با فطرت پاندی دی نو یو دا لوز دی باز علماوی دام لوز دی چا اللہ دا طول و انسانان ناقص دی دی با فطرت کی دا خبر پرات دی او زکی حدیث کی دا رزی چی کل مولود یولد علی الفطرہ هر ماشون پس پیدا کی ففطرت پیدا کی فابواه يهودانه وينصرانه ويمجسانه مور پلارتی یا یهودی جوڑ کی یا نصرانی یا مجوسیت جوڑ کی او زکر یو حدیث کی دیسی مرادی پر صحیح مسلم کی دے اللہ وی ما خپل بندگان پیدا کری دی حنفا موحدین میں پیدا کری دی پول موحدین پیدا کری دی فجاعتهم الشیاطین نورست پی شیطانان راش کل پیدا شی دنیا تا روزی نصب پی رائشی شیطانان کم شیطانان انسی او جنی دوانا دوانا شیطانان پی دنیا کی دینا دا پی رائشی فجتالتهم عن دینهم
نو کم دین باندې چې دوی پیدا دي په کم فطرت چې پیدا دي دا غي نه واره نو دوی پیدا په څه باندې دي په فطرت توحید باندې پیدا دي دغه توحید دا لوز دی الله سره دا دلایل چې موږ سینو عقلی دلایل او کائنات چې موږ وینو کنه دا زمونږ لوز دی د چا سره د الله سره چې او ته زمونږ رب یې ځکه چې ته بده هر څه قادر ته یو کس سوال وکوي ته څنګه پیدا شوی یې نور لري مزه ته خو به چا پیدا کړی یې که نه هغه به تاته لازم وي چې او زه خو به چا پیدا کړی یم چې په فطرت باندې یو دا چا ګډوډ کړی نو چې چا پیدا کړی دا ستا رب نه دی رب کې خو یو معنې د خالق او د مالک او دا پرتی دي نو ستا رب نه شو چې ته پیدا کړی وی او زما رب شو نو چې رب دی شو نو بندګي ولا نه کوي نو دا د دلیل چې زمونږ مخې ته سری د ټول لوز دی اصل کې الله سره چا وي الله ته زمونږ رب او ځکه یو حدیث کې دی سره دي سبحان الله ناشنا روایت دی په هغې کې دا دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر جهاد لتلی و نو کله چې د دوی هغه نارینه د مشرکانو هغه نارینه مرداران کړو نو بیا ورته بچی راونی و رسول الله سلم دیره منع کړی و چې جهاد کې او ماشومانان نه وجري نه زنانه نه بوډاګان او نه د هغوی د پیران او مولیان نو رسول الله سلم په دې غصه شو ویسي چل دی چې دا باز کوشش کوي چې دا ماشومانان ولم ونیسي و یا رسول الله الیسو ابناء المشرکین دا خو د مشرکانو بچی دي مور پلار یې مشرکانو دا مشرکان رسول صلی الله علیه وسلم ورته وی وی هر ماشوم چې پیدا کیږي کنه الا ولدت علی الفطره هغه په فطرت باندې پیدا کیږي بیا چې کله دې د خبرو لایق شي یو ذهني کار شروع کی فابواها یهودانها او ینصرانها مور پلار یا یهودی جوړ کی یا چې نصرانی جوړ کی ګینه ماشوم اصل کې بس پیدا دی په فطرت باندې پیدا دي او دقه لوز دي او دې لوز ته اشاره حدیث کې هم شوې ده په صحیحینو کې حدیث ته صحیح بخاری صحیح مسلم کې چې قیامت په ورځ به دې جهنمی ته وویلی شي الله به ورته وایي که چېرته دنیا کې چې څه دي که د دې په قربانولو ته خلاصېدې د دې عذاب نه نو ته قرباني دنیا او دنیا کې چې څه دي هغه ته یو ولې نه قربان وکړو چې دې جهنم نه آزاد شي الله به ورته وایي چې قد اردت منک اهون من ذلک ما خو له تا نه وړه غوندې کې خبره غوښتلې وه بس اوس ته دنیا قربانی ما تا ته د دنیا د قربانولو نه وویلي تا نه ما وړه غوندې کې خبره غوښتلې وه قد اخذت عليك في ظهر ادم د ادم علیه السلام په ملا کې ته وي او ما تا نه دا لوز اغستو چې الله تشرك بي شيئا ما سره بس شی نه شریکې فابیت الا ان تشرك بي او تا خو په ځان دا لازم کړی ته ما سره شریک کې په هغه ټیم دې شرک نه وې کړی وړه خبره وه نن به ته په جهنم کې نه وې نن ته هر څه قربانۍ خو هغه ته نه قبلېږي نو یو قول د علماو دا دی چې دا لو څه دی د کایناتو د دلایل فطرت تاسو پوه شئ زما په دې خبره او بل قول څه دی د آدم علیه السلام د پیدایش په وخت کې د ټولو نه لوز اخیستی شوی دی نو بعض یو قول له ترجیح ورکوي بعض بل وله او بعض پکې دا وایي چې دواړه صحیح دي هر یو شی لوز دی لکه هغه ټیم کې زمونږ له وځه غسته شوی دی جستا سورب يم او به د فطرت باندې لم پیدا کړی و د دلایل چې صد پاره دی دته کته دا ویول وست نو الله دا کی خبره کوي و اذ اخذ ربك او کله چې و غستو ربستا له وځه غسته من بني ادم د بني ادمونه ادم علی السلام د بچونه من ظهورهم دشاگان داغوینا ذریتهم بچی داغوی دا آدم علیہ السلام دا بچو دا شاگانو نا چراوی کم بچی راوی تی دی نزدک کم علماء چی دیر ترجیح ورکی چی دیر مراد دا
کائنات دلائل دی او قدرت دی او دا خبری دی کی سوچ دی نا گوی گور دلتا یو اللہ دی سینی دی ویلی چی دا آدم علیہ السلام دملانا جمع ویلی من ظهوری ہے دا آدم علیہ السلام دا بچو دملاگانو ہے چی کم بچی راوتی دی وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ او گواہانی کرل اگوی پزانونو خفلو اگوی گواہان کرو دا اگوی پزانونو باندی أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ أَيَنَيْمْ زَرَبْسْتَاسُ قَالُوا يَا اگوی بلا ولینا ولینا تزمان ربی شهیدنا گوائی کو من مخفل گوائی اکڑا او گوائی فائدے ہے دکھی گوائی پا دو قسمیں یو گوائی پا وینا سرے یو گوائی پا حال سرے پا وینا سرے گوائی سنگے اگر آسان تا پوس میں دنو پا خپلے سرے ہوئے پا جبے ہوئے لگے سنگ چی دوی دلتے ہوئے بلا سورة الانعام کی رجی قالو شہیدنا علی انفسینا دو او منگ بخفل زن گوائی کو یو گوائی دا حال دا لکہ اللہ دا سورة التوبہ کی دا مشرکان مبارک ہوئی ما کان للمشرکین ان یعمرو مساجد اللہ شاہدین علی انفسهم بالکفر مشرکانو سر ندی مناسب چا گوی دا اللہ دا کورنو آبادی یا دا اللہ کورنو آباد کی ولی وی اگوی پخپل پخپل زن گوادی چی منگ مشرکانیو منگ توحید دا اللہ ندی مانے دا اگوی تا پخپل پتا ہو کرن کنو ہوتا پتا چی منگ دا پیغمبر ندی مانے زد و دا عناد را خوتا پتا ہو چرا پیغمبر رشتی ندی دا اگا اصل نسلی پیجندو عرصے پیجندو پا عربیم پویدو دا وطن پتا ہو چرا قرآن دا اللہ خبری دی یقینی بیم نمانے خو پخلے گوی نور کولا گوی پسور کولا حال گوی کولا نو کل گوی دی سیمی خد داتی اللہ ولی دا اللہ وزواغ استو ان تقولو یوم القیام چی ونوائی پورز دا قیامت انا کننا عن هذا غافلین چی یقینا منگ دا دیننا خبرو کدالا وستی اللہ نوی غستنو بے دا قیامت پورز اللہ تبیوی چی منگ نو خبر منگ ستا توحید نو خبر اس تو کوئی لیشی ولی نیشی بے نو منگ سگو ایکڑے پزام بارے صحیح شو خو منگ دا لوز یعنی یو خو آگوش چی عالم اروح کی شو بل دا چی اللہ چی منگ تا دا سخی گیر چا پیر زمان دا دلیل لے گنا چی ربشتی اگر زمان مالک تا قیامت برست دانی شویل اللہ تا چی یا اللہ تا ما تا سن دیرا خوری ہر سال اللہ تا خوری او بیا پا دید پاسا یعنی کہ دین اخو اوڑی پا دید پاسا بیا مسلمان خو بلکل اخوا دیو خانی جی کولا ولی ولی قرآن و حدیث تا سرم دی او دی باوجود یو سلی شرک کی او دا اللہ صرف عبادت کی مخلوق شرک کی دا صرف سب آنے بھی او تقولو انما اشرک آباؤنا من قبل یا ونوائی چی یقینا شرک کرے و پلاران و زمن مخکے و کننا ذریتا من بعدهم او من بچی ارستو دا غینا افتهلكنا بما فعل المبطلون اینو حلاکیت من پاگکار چکڑے دے باطل پرستو یا با مدا خبر رکھو لے چی شرک چا کڑے دے زمان مشرانو کڑے دنو یا اللہ منگو لے رانی سی جواب دا غیب را ملاو شو چی تا پا دی رانی سی زکر چی تانے لوز دا توحید آگستے دے تا پا خپل اقرار کڑے دے چاو یا اللہ تزمان رب وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ او دغشان پا تفصیل سر بیانو من آیتنا یو خبرم اللہ ندا پر خوچی خوگی خبری دی خیستا واضحا پا تفصیل سر وَلَعَلَّهُمْ يَرُجِعُونَ
او د دې لپاره چې دوی راوګرځي الله ته. ابوالعظما د سو علماو سره دا خبره کوله چې ګوره کله سوچ وکړي که نه د شریعت کې نو موږ سره دوه دایرې دي، یو دایره د سزا ده او یو دایره د عفو درګذر ده. الله رب العزت د عفو درګذر ده دایره د دې بلې نه پراخه کړې کوله او کړې ده. د عذاب ورکول ګوره د الله نه دي خوښ، خو چې دومره تا ته موقع درکي او درکي او درکي او درکي او ته نه مني نو بیا به لازم عذاب درکوي، نو بیا څه وکړي؟ ویلي چې عذاب به درکوو. څه دلیل دی په دې باندې چې الله دغه دایره پراخه کړې ده د عفو درګذر ده؟ چې ځای په ځای موږ ته د توبې وایي، ځای په ځای موږ ته د توبې وایي. دا کار وکړه بغیر توبې نه، دا کار وکړه په دې سره ګناهونه ریږي، دا پکې له توبې نه علاوه واړه ګناهونه په دې سره ریږي، او دا کار وکړه دې سره ګناهونه ریږي، او دا کار وکړه دې سره ګناهونه ریږي. دا ټول ولې چې موږ د عذاب نه بچ شو؟ یعنې الله دا نه غواړي چې اوس اکتب بس په دې مخلوق باندې بس عذاب راغلی او دوی ختم شو، خو هغه مخلوق آخر ځان د دغه عذاب په خپله حقدار کړي. اوس دلته الله وایي دا زه چې دومره تفصیل سره دا آیتونه بیانوم دې لپاره که چېرته دا خلک الله ته راواپس شي، که چېرته دا خلک دې دین ته راواپس شي. چې نه راواپس کېږي دا خو دې خلکو خپل کمی دی، الله خو ته دین واضح کړی دی او هر خبره ورته بیان کړې دي. اوس دې نه بعد چې کوم آیت دی دا لږ تفصیل غواړي او دا به پرېږدو را روان درس ته. او دا نصیحت ته بیا کوم او بیا کوم چې ټول کمال د کامیابۍ راز د کامیابۍ هغه د قرآن سره په تعلق کې دی. که تاسو سره تعلق جوړ کړئ که جوړ نه کړئ، دې کې زما فایده او نقصان نشتی. زما خبره بیانولو د الله نه امید دی په هغې به الله ما له اجر راکړي، خو ستا فایده او ستا نقصان دی. د دې سره رابطه جوړه کړئ، د دې تلاوت ډېر کوئ قرآن کې. یعنې ما هغه وخت هم اوس نشتی چې یاره سړی چېره قرآن خو زهارځي کې نشم ګرځولی ځان سره جمعات ته ورننوتم هلته قرآن نه وپرو. په دې موبایل کې قرآن ډاونلوډ کړه، د علماو درسونه شتي هغه ډاونلوډ کړه، روزانه یو درس اوري انشاءالله. اوري به روزانه تفسیر درس کنه، اورېدلی دی؟ بعض کسان به چې ته روزانه به تفسیر درس اوري، یو درس خو اوره روزانه کړه. جمعات ته هم مراځه کړه، ته په دې خفه کېږي چېرې جمعات کې ناست کور کې ورته سمله په طلایي کې او ولګوئ عالم دا درس واوره، یو درس واوره او روزانه اوره او روزانه اوره او روزانه اوره. نن سحر چې نهه نهه نیو بجې یو زنانه رابطه وکړه د ملک نه، مشره زنانه هغې یو زما سره یو یعنې یو غم دی، یو مسله ده چې دې ته ماله جواب راکړي. څه مسله؟ ته خپله مسله بیان کړه که موږ سره جواب ودرکړو. وزه د ډېر وخت نه کوشش کوم چې د قرآن دا ترجمه یاده کړم، خو بیا پکې خطا کېږه. هغې له ما جواب ورکوو په زړه کې مې دا وویل، هغې ته به مې ونه وي ما اتله په دې خپه چې ته پکې لږه ډېره خطا کېږي. راځي ته ځوانان وکړم، هغوی له د قرآن تلاوت کول نه ورځي، ته په ترجمه کې خطا کېږي. دا هغې سره غم و او دومره غم ما ته وایي چې درې کاله بعد ما ستا نمبر را پیدا کړو. درې کاله وي زه په دې نمبر پسې ګرځېدلی یم، یو ته بل ته څوک یو نمبر راکوه او یار یو ته ټلیفون کوم چې خبره شروع کړه، هغه وایي چې زه پلانې نه یم. مسئله دا ده چې زه ډېر کوشش کوم خو بیا هم بعض ځایونه داسې راشي قرآن کې چې دا ټکی یا ترجمه زما د ذهن نه بیا وتي. دا شوق یې څوک چې قرآن یادوي او دا زنانه ده. موږ سړي چې کله کینو سینه زر وټپوي سړی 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 نو چې سړی سړی بیا په کار دا ده چې موږ دا خپل طاقت او دا زور دا د الله د دین دپاره استعمال او دا موقع دا ځواني دا حالات دا بیا په مخه به نه یې ګورئ. تاسو یو وخت دی موږ سره شتي
سبعی سپتن لگی جی سبعی سبعی یادی کئی نور تے بیان کئی دو علماء سر کینی تلاوت سی کئی زخ پل زائن نیزا زب پدی دیر خوش آلی کم چیو سڑے پا ما بنی دینی خزمت رو آلی تکی چی دنیاوی خزمت چی کم کولی شم آئی کبتا ہاو کم خوکیدی شیدی سی چی باز نیشم کولوی کبتا ناکو دینی خزمت مانی پدی خوش آلی کم چی دار دین تڑون دے پای دیر زیاد خوش آلی وقت دی سی چی زد جمعہ توز میں سڑے ما تدووی چی یعنی زد اپلانے علمی زد کول وارم دی بس طریقی او زد دا کرو زد دا خبر کن خپنه شی دا با پختنو که دیر کم دا پختنو مولا دیر پارا همی دا تزو زنه زخ بزاری زد دیر پارا همی او دا گوره زمان دا کده چیزی لی یه ما دا بیانو ما یو زیگه و بل زیگه و خفل لگو یعنی که ما دا بیان پریخو ما سوک نیچی لی جیتے بیان که سر تا یو نیم کس بجه تا دیسی ووی ما تا جیره که دا پلانه دا کده منگ تا ووی نو خپنه شی پدی خبره خدا گره حقیقت تی چی زمانگا مولیان سی پارای مولی پارای بی دا اگر بسوک تپوش شکی دا تپوش دی چی اگر جواب نکی من دین تا دوم را توجه نور کو چی منگ معلوماتو کو یا زد تیمور شیخ سب پلاری و علیم روان دی تو تو شیخ سب اسی منگ لبس تیمورا نکی چی را قرآن دا تیلاوت سی کم زب در زم چی ترا تا کم زی خیز زب در زم او چی سر تیم خیز خلک تیم را کی جا تلاوت سی کن کزی روز آنه تا استی دو کرخی ترجمه و رو ما شیخ سب سم خیل ادی عرب و دا علماء گو ری دا جماعت نا چی دا کور پوری دا علم روانی یا دا گاڑی پوری یا واتو سر پای رود روانی تا پوسونه دی کئی جماعت که بلا پرید سکی چرا خلق بیدار دی دین قدر و سر زمان دینا دیر دی نو کوشش کوئی چی دا قرآن ازده کئی یادی کئی عمل پیو کئی اللہ دی مغلب دیمان عمل توفیق رای کی انشاءاللہ روان درس کے با شروع کو دی یوسل پینزاو یا آیتنا هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد.